ټیک ټاک کریټر گروث چیلنج دا په ټیک ټاک کې یو نوی چیلنج راغلی دا او دا تاسو کولای شئ چې جوین یې کوي په اسانۍ سره $250 خو ډیر په اسانه ترلاسه کولای شئ ته ګټلی شئ $250 هغې نه وروسته تاسو کولای شئ 3000 4,500 5,500 7,000 10,000 پورې ډالر هم دې نه ترلاسه کوي خو د هغې خپل شرایط دي کم دي څنګه پوره کولی شو دا $250 څنګه ترلاسه کولی شو یعنی دومره به درته وایم چې دا $250 هر څوک ترلاسه کولی شي دومره اسانه چیلنج ده صحیح ده نو په دې ویډیو کې تاسو ته د دې کریټر گروث چیلنج مکمل طریقه ښیم څنګه دا جوین کولی شو کم کرایټیریا کم شرایط دي او دا اولنی 2,500 ویلکم ریوارډ څنګه ترلاسه کولی شو چې هغه اسانه ټاسک ده هغې نه وروسته بیا تاسو 10,000 فالوورز پوره کوئ نو تاسو ته $3,000 پورې ډالر درکوي 50,000 فالوورز هم پوره کړه تاسو ته 4,500 پورې ډالر درکوي لکه څنګه چې تاسو په سکرین کې ګورئ دې ته خپل هغه کم شرطونه دي ښودلي دي دا خپل وخت لري ملګرو هر ورځ د دې یو ورځ کمیږي یعنی تقریبا ټوټل اوس دا نن چې زه ویډیو جوړوم 240 ورځې لري تاسو کتلی شئ 42 days left یعنی 240 ورځې لري تاسو په دې وخت کې تاسو دا جوین کولی شئ او دغه ریوارډ ترلاسه کولی شئ د ټیک ټاک څخه اوس د دې ویلکم ریوارډز اول تاسو ته ښیم چې دا اول د دې دا کرایټیریا باندې زه تاسو پوهیم او په آخر کې زه تاسو ته طریقه هم ښیم چې څنګه دا موږ او تاسو جوین کولی شو په دې کې ګډون څنګه کولی شو په ټیک ټاک کې سټپ بای سټپ درته طریقه ښیم کوشش وکړئ ویډیو تر پای وګورئ لایک شیر سبسکرایب مه هېروئ ځکه دا ستاسو خپل چینل ده هر څه تاسو ته دلته فری ښودل کېږي ګورئ ملګرو ویلکم ریوارډ ته به راسو تاسو دلته کتلی شئ $2,500 چې لیکلي دي دې سره دې خوا کې دغه آی بټن ورکوي د دې هغه کرایټیریا ښودل کېږي ګورئ ورته ملګرو دلته لیکلي چې ویلکم ریوارډ رولز د ویلکم ریوارډ رولز کم دي ډیورینګ یور فرست 14 days یعنی ستاسو په اولني 14 ورځو کې یعنی مثال نن تاسو جوین کړو دا پروګرام تاسو جوین کړو ګډون هم پکې وکړلو په اولني 14 ورځو کې صحیح ده 14 days publish at least 5 eligible videos per week یعنی تاسو په 2 هفتې وخت ده په هر هفته کې باید تاسو 15 ویډیوګانې اپلوډ کړئ صحیح شروع های کوالټي د ویډیو کوالټي باید کیفیت ښه کیفیت یعنی 180 نه سایز د کوالټي د ویډیو کمه ونه وسی بل دلته تاسو کتلی شئ 15 سیکنډ پلس لانګ یعنی مثال تاسو ویډیو باید 15 ثانیې 15 سیکنډه پورې 15 سیکنډه نه باید ویډیو کمه نه او تاسو چې کله ویډیو پوسټ کوئ ټیک ټاک هیشټیګ درته ښودلی دی چې دا هیشټیګ به ورسره حتما ایډ کوئ هیشټیګ تاسو کتلی شئ ټیک ټاک گروث چیلنج بس دا د دې ویډیو د پوسټ کولو رولز دي تاسو ته ښودلي دي صحیح ده ایډیشنلی یعنی نور دوی وایي که نه چې انشور at least one video per week reach over 1K views counted through the config end date ګورئ ملګرو بل شرط ښودلی ده چې کم از کم دا 15 ویډیوګانې تاسو اوس مثال په 2 ورځو کې اپلوډ کړئ ټیک ټاک کې پوسټ کړئ 15 سیکنډ نه ویډیو زیاتوي په دې 15 ویډیوګانو کې باید لږ تر لږه یو ویډیو ستاسو 0 نه زیات ویوز واخلي یعنی 0 پورې ویوز یو ویډیو چې ستاسو واخلي نور مشکل نشته که ستاسو هغه پاتې 4 ویډیوګانې یو ویوز واخلي 2 واخلي هیڅ ویوز هم وانخلي خو یو ویډیو باید د 0 پورې ویوز واخلي نو دا شرایط چې تاسو پوره کوئ تاسو ته 2,500 ویلکم ریوارډ دغه $2,500 تاسو ته درکوي څومره اسانه چیلنج د ملګرو صحیح تاسو ته ما صفا هر څه واضح کړل دلته په 14 ورځې درکوي باید 15 ویډیوګانې په هر هفته کې اپلوډ کړئ او په 15 ویډیوګانو کې باید یو ویډیو ستاسو 0 ویوز واخلي هر ویډیو باید ستاسو 15 سیکنډ نه کم نه او ویډیو چې کله پوسټ کوئ هیشټیګ ټیک ټاک گروث چیلنج باید ورسره اضافه کړئ دا هیشټیګ باید حتما ورسره ولیکئ او نور چې تاسو هر څنګه هیشټیګ ورکوئ دا د ویلکم ریوارډ هغه رولز چې دا تاسو ته $2,500 خو بالکل چې دا تاسو دا کار وکړو تاسو ته ویلکم ریوارډ درکول کیږي صحیح شو ملګرو اوس مثال دلته کتلی شئ 3 ویډیوګانې پوسټ شوي دي او د 3 ویډیوګانو کې چې مثال دا 15 په دې هفته کې باید یعنې 4 ورځې پاتې دي په دې 4 ورځو کې 2 ویډیوګانې باید نور هم اپلوډ شي مثال دا مهمه نه ده که تاسو په ورځ کې 2 ویډیو اپلوډ کوئ یو اپلوډ کوئ خو تاسو ته ویلي چې په هفته کې په 2 ورځو کې باید 15 ویډیوګانې اپلوډ کړئ 2 هفتې تاسو ته درکړي دي دا کتلی شئ ویک 1 او ویک 2 صحیح ده ویک 1 سٹارټ شوی د 3 ویډیوګانې پکې اپلوډ شوي دي او په 2 هفتې کې تر اوسه پاتې 4 ورځې وخت ده پکې 2 ویډیوګانې باید نور هم اپلوډ شي او په دې 15 کې باید یو ویډیو 0 ویوز واخلي دا کرایټیریا خو تاسو وکتله او پاس تاسو ته فالوورز ګین که چېرته دا 10,000 فالوورز پوره شي نو $2,500 نه بلکې $3,000 به تاسو ته درکول کېږي $2,500 به تاسو ته ویلکم ریوارډ درکوي او $3,000 به تاسو ته دغه 10,000 فالوورز درکوي باید فالوورز هر څه ریلي ګوره داسې نه چې تاسو فیک فالوورز ورته واخلئ بیا وایي چې ما خو 10,000 فالوورز پوره کړل اوس راځو ملګرو دا څنګه جوین کولی شو د جوین کولو طریقه درته ښیم صحیح ده تاسو به سمپل راشئ په ګوګل کې کروم کې هر یو براوزر دلته به ولیکئ کریټر گروث چیلنج صحیح ده
کریټر ګروث چیلنج به تاسو ولیکئ که ټیک ټاک ورسره ولیکئ نو ښه خبره ده چې ډایرکټ تاسو ته لینک خلاص شي. کله چې دا ولیکل ګورئ جوین ټیک ټاک کریټر ګروث چیلنج اینڈ ارن اپ ټو یعنی مثال 10,000 پورې ریوارډ تاسو ته ښودلی دی چې تاسو یې ګټلی شئ. نو سمپل باندې اولني لینک باندې تاسو به اوکې وکړئ. دا ګورئ جوین ټیک ټاک کریټر ګروث چیلنج. کله چې په دې باندې اوکې وکړه ملګرو دلته نیکسټ صفحه تاسو ته خلاصېږي. خو دې دپاره مهم څه شی دی دا څنګه موږ جوین کولی شو؟ باید تاسو سره یو یوټیوب چینل واوسي. مکمل 15 ورځې چیلنج یو څو ورځې پکې وتې دي نورې پاتې دي. دې کې تاسو جوین کولی شئ. یوټیوب چینل باید تاسو سره وي او په هغه یوټیوب چینل کې باید تاسو 10,000 پورې سبسکرایبر ولرئ. صحیح ده 10,000 پورې. زه به تاسو ته د یوټیوب چینل هغه کرایټیریا هغه شرایط هم وښیم چې هغه یوټیوب چینل کې باید تاسو کم شرایط پوره کړي. دلته راځم ګورئ ټیک ټاک کریټر فالوورز چیلنج پروګرام ټرمز اینډ کنډیشن تاسو ته ښیم. دلته مهم ځای ته راځو. پروګرام الیجیبیلیټي دلته تاسو کتلی شئ 18 کلونه باید عمر زیات وي. تاسو چې کوم الیجیبیلیټي هغه یې ښودلی ده مکمل. نو دا کوم ما درته وښودل دې نه لاندې کوزیږو. ګورئ دا یوټیوب چینل ته راځو. یوټیوب چینل په اړه زه تاسو ته معلومات درکوم. دې کې وګورئ شپږم نمبر کې لیکلي دي چې مست هیف یعنی مثال تاسو سره یوټیوب چینل او په هغه ګډ سټینډینګ کې ګډ سټینډینګ مطلب تاسو هغه فعال ساتلی وي. داسې نه چې تاسو سره یو چینل پروت وي هغې کې 10,000 نه زیات فالوورز وي او 3 میاشتې 2 میاشتې مخکې یو ویډیو ورته اپلوډ کړي هغه فعاله نه وي. نه باید فعاله چینل در سره اوسي اکټیو چینل در سره وي ګډ سټینډینګ کې with more than 10,000 سبسکرایبر. د 10,000 نه باید سبسکرایبر زیات وي. دلته کتلی شئ اف بین اکټیو on YouTube within the past 30 days یعنی باید تاسو یوټیوب چینل په 13 ورځو کې باید اکټیو وي یعنی تاسو یو ویډیو ورته اپلوډ کړي. داسې چینل درنه غواړي ښه چې په 13 یعنی یو میاشت کې باید حتما تاسو یو ویډیو ورته اپلوډ کړي. هغه سره لاندې نور لیکلي سپیشلی being active means یعنی مثال د active مطلب وایي دا ده creator must have at least one public YouTube post with more than 500 views in past 30 days. ګورئ ملګرو باید په تیر یو میاشت کې یوټیوب چینل ته تاسو یو ویډیو اپلوډ کړي او باید هغه ویډیو 1500 پورې ویوز اخیستي. دا د یوټیوب هغه شرایط دي چې تاسو ورته اپلای کوئ. صحیح د اپلای طریقه درته ښیم خو دا د یوټیوب شرایط دي. ښه په یوټیوب چینل کې باید تاسو دا شرایط هم پوره کړي. نو بیا تاسو کولی شئ چې دې ته اپلای وکړئ تاسو یې جوین کړئ او هغې نه وروسته دا ریوارډ ترلاسه کړئ. دلته لاندې نور چې کوم کرایټیریا دی اپلیکیشن ایکسپټ هغه کریټر ویل بي ریکوایر ټو ویزټ پروګرام هغې ته به لاړ شي او بیا به یې جوین کړئ اپلای به ورته کوئ. صحیح ده تاسو ویډیوګانې باید اوریجنلی کاپی رایټ ویډیوګانې باندې تاسو ته دا نه درکول کېږي او بي مور دین 15 سیکنډ یعنې هغه دا هر څه ما تاسو ته وښودل چې 15 سیکنډ نه ویډیو زیاتوي او های کوالټي ویډیو یې ستاسو. صحیح ده دا تاسو کتلی شئ. بیا دلته ریوارډ ورته ښودلي چې ریوارډ تاسو ته څنګه درکول کېږي هغه هم ما تاسو ته یادونه وکړله. اوس سمپل راځو او دې ته د اپلای کولو طریقه درته ښیم. کوم کروم براوزر کې چې موږ لینک ته راغلو دلته وګورئ ملګرو دلته موږ ته لیکلي چې ویلکم ریوارډ دومره دا ویورز بوسټ او همداسې نور معلومات مکمل ښودلي دي. صحیح ده دلته جوین ناو بټن درکړئ. جوین ناو باندې به اوکې وکړئ. کله چې جوین ناو باندې اوکې وکړه دلته تاسو سره ټیک ټاک اکاونټ خلاصېږي. بله مهمه خبره دا ده کوم ټیک ټاک اکاونټ تاسو ورته اپلای کولی شئ. زه به لږ بیک راشم او په هغې به هم تاسو پوه کړم. صحیح ده دلته به جوین هغې پورې نه وهئ تاسو به یو کار وکړئ. یعنې دلته ګورئ زه ټیک ټاک کې لاګین شوم او دا نوی اکاونټ د یو اس ای ما پرون جوړ کړلو. تاسو په ټیک ټاک کې باید د یو اس یعنې د امریکې یو اس ای اکاونټ او یا هم د ساوث کوریا اکاونټ جوړ کړئ. په دې دوه اکاونټونو باندې تاسو ته دا جوین درکوي یعنې تاسو یې جوین کولی شئ. اوس اکټیویټي سنټر ته راځم او دا اکاونټ پرونو کا بله ورځ ما جوړ کړو. دلته وګورئ اکاونټ هسټري تاسو ته ښیم. د یو اس اکاونټ ما جوړ کړو. د یو اس اکاونټ تاسو اسانه جوړولی شئ. ګورئ یو کریټډ یور اکاونټ فرام موبایل ورته ښودلی ده یونایټډ سټیټ نیویارک. په دا نیویارک نه ما دا اکاونټ جوړ کړی ده تاسو کتلی شئ. صحیح ده باید تاسو د ټیک ټاک اکاونټ صرف او صرف د یو اس ای یا د ساوث کوریا په دې دوه هیوادونو کې تاسو کولی شئ دا جوین کړئ. دغسې نوی اکاونټ به ورته جوړ کړئ د یو اس ای یا د ساوث کوریا هیواد کنټري. کله چې د دواړو کې د هر یو کنټري ټیک ټاک اکاونټ جوړ کړلو نو بیا به تاسو راځئ او کروم براوزر نه به تاسو دلته جوین کوئ. دا یوټیوب چینل هم باید تاسو سره واوسي. صحیح ده نو ګورئ جوین ناو باندې به اوکې وکړئ. کله چې جوین ناو باندې اوکې وکړئ لږ لوډینګ کېږي او ستاسو هماغه ټیک ټاک اکاونټ خلاصېږي. ټیک ټاک اپلیکیشن کې باید تاسو سره لاګین ملټیپل ایپ نه راخلي. ښه په ټیک ټاک کوم پلی سټور نه تاسو اپلیکیشن ډاونلوډ کړئ هغې کې تاسو سره لاګین دلته نو انټرنیټ کنیکشن که درته راغی ریټرای یې کوئ. زیاتره دا مشکل راځي. صحیح دلته به ریټرای باندې بیا اوکې کوئ. که ستاسو دا ریټرای مشکل نه حل کېدلو ملګرو پلی سټور ته به لاړ شئ او ټیک ټاک به تاسو وګورئ اپډیټ به یې کوئ. ګورئ ما ته هم اپډیټ راغلی دا د دې مشکل دا ریټرای مشکل چې راځي نو دغه هم حل لاره ده ملګرو. صحیح ده ټیک ټاک اپلیکیشن به پلی سټور نه اپډیټ کړئ. صحیح ده دا ما سره اپډیټ شروع شو. ټیک ټاک اپلیکیشن چې اپډیټ شي زه هلته ځم او بیا ریټرای کوم. نو دا د ملګرو زما د ټیک ټاک اپلیکیشن اپډیټ تقریبا پوره شولو. اوس دا نوی اپلیکیشن اپډیټ کیږي د بل اپلیکیشن پر ځای ری انسټال بشي.
زه اوپن کوم او بیا ریټرای باندې وکي کوم ان شاء الله دا مشکل به حل شي. ټیک ټاک اپډیټ شو موږ سره اوپن بٹن راغی. اوس په دې ځنه موږ لاړ شو پلی سٹور بلری کو دا ټیک ټاک کم لري کو او جوائن بٹن ته بیا راشو جوائن باندې وکي کوم بیا موږ وړي ټیک ټاک اپلیکیشن دا ټیک ټاک کې به تاسو سره هغه نوې اکاونټ خلاصي د یو اس اے یعنی د یونایټډ سټیټ یا د ساوث کوریا اکاونټ تاسو سره باید لاګین نوې فریش اکاونټ هم جوړ کړئ نو تاسو ولته جوائن بٹن باندې وکي کوي او تاسو به هغه اکاونټ سره ډایرکټ کنیکټ کیږي دلته صحیح دا لوډینګ کیږي لکه ویریفای ود یوټیوب تاسو آپشن راځي ویریفای یور اکاونټ یور یوټیوب اکاونټ must have at least 10,000 subscriber to eligible صحیح دا نو دلته وګورئ ویریفای ود یوټیوب سمپل پم دی باندې بیا وکي ویریفای ود یوټیوب دلته به کروم انتخاب کړئ براوزر کله چې براوزر انتخاب کړو تاسو وایي چې تاسو یوټیوب چینل په کوم ایمیل باندې دا تاسو سره خپل ایمیل اکاونټونه خلاص شي په کوم ایمیل کې چې تاسو هغه یوټیوب چینل چې لزر سبسکرایبر پوره اکټیو چینل هغه ایمیل ورته انتخاب کړئ لکه مثال ما سره په دې ایمیل کې چینل د یوټیوب لزر نه زیات سبسکرایبر دي دلته وګورئ برند اکاونټ دا هغه چینل ورته انتخابوم چینل می چورته انتخاب کړو نو که چیرته دا اوس الیجیبلی نو دلته به جوائن شي او که الیجیبل نه موږ ته بولی چې تاسو په چینل کې دا مشکل ده کنټینیو باندې وکي کوم کلم چې کنټینیو باندې وکي وکړم ملګرو دلته به تاسو لږ صبر وته وکي لوډینګ کیږي لوډینګ نو وروسته وګورئ ملګرو موږ سره couldn't verify verification راغی this verification process couldn't be complete due to technical issue please try again later نو اتمن په یوټیوب چینل کې مشکل دا چې د یوټیوب چینل ته ما په خپل تقریبا د سیو غي چې 2 میاشتې مخکې ویډیو اپلوډ کړی دا او چینل اکټیو نه دا کوم زه ورته ویډیو اپلوډ هم کما نو تقریبا نن ورځ مې اراده لرم چې یوټیوب چینل ته ویډیو اپلوډ کوم چې د لزر سبسکرایبر پوره دي او پاغي کې زه بیا اپلای ورته کوم چې ویډیو 1500 پورې ویوز واخلي نو دا بیا جوائن کیږي حتمن صحیح ده ځکه ما خپل یوټیوب چینل سره already یو اکاونټ جوائن شوی دا په یو یوټیوب چینل سره یو اکاونټ جوائن کیږي ځکه بیا کوشش وکړو بل اکاونټ په جوائن کوو نو البته بیا لیکي چې تاسو already د سره یو اکاونټ د ټیک ټاک پروګرام جوائن کړی دا آپشن راځي راته مثال په یو یوټیوب چینل سره دوه ټیک ټاک اکاونټونه چیلنج نه جوائن کیږي او په دې دوام یوټیوب چینل چې ما سره د لزر سبسکرایبر دي دا اکټیو نه ده یعنی مثال په دې کې تقریبا 2 میاشتې مخکې ویډیو ما اپلوډ کړی و او ویوز هم کم اغستې دي نو چې نن زه ویډیو اپلوډ کوم او بیا 1500 ویوز په پوره شي نو بیا زه کولای شم چې اپلای ورته وکم او دې ځکه به دا جوائن کیږي صحیح ده نو چې دلته مشکل درته راغی تاسو په دې ځکه دا سي مشکل راغی دا مشکل کېدل شي چې تاسو یوټیوب چینل اکټیو نه ده چې کله اکټیو وي تاسو دا پروګرام کې هم دې طریقې سره ګډون کولای شئ لکه څنګه مې چرته پروسس خو درو دغه طریقه ده په دې طریقې سره اکټیو یوټیوب چینل وګورئ که تاسو سره لزر سبسکرایبر پوره اپلای ورته وکړئ جوائن کړئ او ویډیوګانې ورته اپلوډ کړئ او دا ریوارډ ترلاسه کولای شئ تر بلې ویډیو پرې ولې علامه سپارم خدای پامان